د بریتانیا صدر اعظم بوریس جانسن د نورو اروپایي مشرانو په شان له اوکراین څخه د ملاتړ د ښکاره کولو په هدف د هغه هیواد پلازمینې کیف ته سفر وکړ او له جمهور رئیس ولادیمیر زلینسکي سره یې مخامخ وکتل. ښاغلي جانسن او زلینسکي د کیف ښار سړکونو ته ووتل او د ښار له یو شمېر اوسیدونکو سره یې روغبر وکړ. ښاغلي جانسن د روسیې د یرغل په وړاندې د اوکراین د خلکو میړانه وستایله. Once again the bravery of the people یو ځل بیا د هغه وحشتناک یرغل په وړاندې د اوکراین د خلکو درې دل چې مونږ په ورستۍ اونۍ کې شاهدان یو نړۍ تازه اتلان پیدا کړل او هغه اتلان د اوکراین خلک دي. هغه دفاعي استخباراتي معلومات چې مونږ درلودل ښکاره کولې روسیا په دې باور ده چې کېدای شي کې په څو ورځو کې ونیسي او په ساعتونو کې د هغوی لاسته ولویږي، خو هغوی څومره غلط وو. زه فکر کوم اوکراینیانو د زمري شجاعت ښکاره کړی او تاسې ولادیمیر زلینسکي د زمري غږ یاست. جانسن په خپل دغه ناڅاپي سفر کې له اوکراین سره د 160 زغروالو موټرونو او بیړۍ ضد مزایلو د نوي سیستم په ګډون د نظامي مرستو تازه ژمنې وکړې. جانسن په داسې حال کې کیف ته سفر کوي چې د اوکراین په بارکینکوف کې اوکراینی داوطلبان وسله اخلي او غواړي چې د هغه هیواد په ختیځو برخو کې د روسي ځواکونو په وړاندې چې د چمتووالي په حال کې دی مبارزه وکړي. د دویمې نړیوالې جګړې پر مهال د ټانک ستره جګړه همدلته وشوه او زه فکر کوم چې تاریخ به بیا دلته تکرار شي. دلته به ډېر ځواکونه وي، دا به یوه جګړه وي. غواړو چې نور هم له موږ سره یو ځای شي. په کافي اندازه کسان لرو، هغوی زموږ اتلان دي. اوکراین او روسیا دواړه په داسې حال کې د اوکراین په ختیځ کې د احتمالي جګړې لپاره چمتووالی نیسي چې ولادیمیر زلینسکي وایي په اوکراین کې د روسیې عمل به په یوه ناورین بدل شي او که یې مخه ونینیول شي په یقین سره ټول به په نښه کړي. ځکه د روسیې د یرغل هدف یوازې اوکراین زموږ د ازادۍ او زموږ د ژوند له منځه وړلو ته محدود نه و. د اروپا ټوله پروژه د روسیې هدف دی. د اوکراین لویه څارنواله وایي چې د هغې ټیم د روسیې د حکومت او د هغه هیواد د جګپوړو چارواکو لخوا د جنګي جنایاتو 15,600 موارد ثبت کړي دي. البته هغه څه چې مونږ یې د اوکراین په بېلابېلو برخو کې وینو جنګي جنایات دي. د بشریت په وړاندې جرایم مونږ یې د ترتیب لپاره هر څه کوو. میرمن نارینا وینی دکتیوا چې له سکای نیوز سره خبرې کولې وویل په اصلي دوسیو کې د روسیې د جګپوړو نظامي چارواکو، سیاستوالو او تبلیغاتي مامورینو په ګډون څه باندې 1500 کسان شامل دي. هغې زیاته کړه چې ولادیمیر پوتین د 1 پیړۍ د جنګي جنایتو اصلي مجرم دی. سمیع الله جلالزی، د امریکا غږ.